السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زم تاسو ورو تاسو مرګری ادنان رمضان یو ځل بیا دی یو نوی ټاپک سره دی یو نوی موضوع سره زمو خاطب چونکی دا ټاپک پرونه ورځ وخت چونکی لګ مصروفیات دا غید لاسا ویډیو ما اپلوډ نکلو مې نکلا خو چونکی دی ویډیو دړي ختم کې په انتظار دی د ویکلی اپډیټس خبرو کوم یعنی تر دې جمعې تر بلې جمعې پورې کم کم فلمونه به کم کم سینماګان لګي جوړې کتا او کتون تو وختنم چې یار دا په واري ویډیو لیټ شو سو جدا نو اوټو یو جهان منو څوک چې دا غوڼه پښتنه کوي په میسنجر باندې یا په واتس اپ باندې یا ډایرکټ کال کوي څوک زمون چینل سپورټ کوي زمون چینل ویډیو له لایک ورکړي نو دا غټو یو جهان منو ویډیو به شروع کوو خدای غنه مخ کې ته ریکوست کوم کو چا زمون یوټیوب چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړل زمون چینل سبسکرایب کوي او د ګنټې نشان ور سره وای چې دا سم ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاويږي خرازو مزید پر ټاپک مخوڑان دی وضو د 10 جون نا په پکچر او سینما باندې یو خفلم دارشد خان په ډایرکشن کې لګیدل 10 خوشی بمانی ورپسې په 10 جون نشوین سینما کراچۍ کې راجا فلم لګیدل دی په سواد کې په سواد سینما باندې جشن فلم لګیدل دی ورپسې په اپشا سینما کراچۍ کې هم یو خفلم لګیدل دی منګل او پرانی او ورپسې پارشد سینما د 10 جون دارشد خان په ډایرکشن کې نو د انیت الله خان په ډایرکشن کې یو زبردست فلم شاغل مې او ورپسې په آینه سینما د 10 جون تر 12 پورې شو دا وعلیکم السلام پښتانه خپلې دي او ورپسې په مسرت سینما باندې زندان فلم لګیدل د 10 جون په کراچۍ کې او په ګلستان سینما باندې نوې زخمونه لګیدلې ده په شمع سینما باندې هم یو ښه فلم لګیدلې زړه دې کنه خیر دې دا ورته غوړې ویډیو چې تاسو د پاره د یوې هفته میسنګ لګیږي خو کوشش کوم چې دا غي معلومات مون تراشي څنګه معلومات راشي بیا به تاسو سره غوړې ویډیو کې شریکو سره صابرین سینما چې دا غي اپډیټس تر اوسه پورې لا نه ده مې راو چې هغه ملاو شو ان شاء الله غبا بیا تاسو سره په پوسټ باندې شیر کوم یا په کمنټس په ذریعہ خدای معلومات نشته نور چې کوم سینماګان یې نه کراچۍ پیښور او سواد کې غوې سینما ده دا دغه دغه معلومات چې تاسو نه ماده په امید در شوې تاسو ته شوي همیشه را پاره زموږ د کوشش چې تاسو د فارغ خه موضوع خه ټاپک راوړو تاسو ته مخ وړاندې دو او تاسو دغه شان ویډیو په خو کوشش په زماده غي چې هغه پوزیشن بیا جو روزانه ویډیو د پاره چون کې وځ د درې مسلو ورو ورځ باندې یا په دوه مورځ باندې ویډیو راځي چې داخله مصروفیات دي کارونه دي هغه کې مصروفه نو دغه د لاس ویډیو لګلې وی نو کوشش پټو ان شاء الله چې روزانه ټاپک تاسو د پاره برابر کو تاسو سره راوړو شیر کو دا و دا غو تواري ویډیو می درو چې ویډیو به تاسو ته شي اوس په لرو د نورمال له اجازه تر کې ان شاء الله نیکسټ ټاپک به بیا راځو په یو نوی انداز په یو نوی ټاپک سره دا کوم دا کې اجازه تل وی الله پاک